إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: ألا كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. انتهائی قابل قدر عزتمند مسلمانان ورونو او د پردیا اخوا عزتمند ایماندارو حیادارو خویندو دانن چې زمون په کوم مجلس کې جمع کېدل دي راټولېدل دي دا یقینا یو ډیر عظیم محفل دی او ډیر عظیم ناسته ده او عظیم ولید وی چې د دې تعلق د الله جل شانه د عظیم کتاب او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دای خوندور او خیستو خبر سره ده چې کوم کتاب عظیم وی او کوم خبري هغه عظیم او خوندوري وی نو دای مجلس ناس ته هم عزتمند عظیم او خوندور وی. نن دا کوم مجلس چې په اختتام د صحیح البخاری
द इमाम बुखारी रहमहुल्लाह की दाई निकात शेर चिपाई के बाद चाहता तो फरागत असनाद मिलावेगी चादर पोशई वकीगी और दाई नमूना बाप इज्जत सरा अक्सर कीगी बल तरफ था दा अज़ीम मजलिस और दा अज़ीम नास्ता दादई खलगुता से जिम्मेवारी उम्र कई चिदा रातुन के वक़्त दाबद गफलत वक़्त नवी दाबद बेकारी वक़्त नवी दाबद गुज़गारी वक़्त नवी और दाबा अबस और लायानी बेफेदी नवी दारंगे आई खलगुतम यो सबक और दरस वर्गई चानंद दी अज़ीम मजलिस शुरका दी चाहे जम से जिम्मेवारिश्ता के नश्ते जमुन दा आइंदा सलाई हामल श्ताओ के नश्ते आया जमुन बसर बांधे आइंदा दफारा सबोज और सकार श्ताओ के नश्ते द इल्म दीन न फरागत दायर डेर अल्लोई द खुशाली खबर दा वली इल्म यौलोई निअमतो इल्म यौलोई दौलतो और हर यौलोई सीस चिचात मिलावशी यो खजाना मिलावशी न आगाज जड़त जरूर पाई खुशाली मिलावेगी आओ खुशाली तामकी की कला कामिलगी की कला चिदाई खजानीना दद सफवायद तरलासशी दद पकार बांधे राशि दद मर्तबा उचतशी दद ज्वंद सुकून और इत्मीनान शी दद रातुन की मनाजिल अगौर सर आसान शी नुदावा के अतन योडेर अज़ीम खजानवी और कदा खजाना दद पस्तवाली दद जिल्लतो दद नाकामी दद दुरुस्त दल सबब जोड़शी तो यकीनन दा खजाना हम नाकारद इल्म यौलुई दौलतो और रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आयत यो अज़ीम निअमत वेले रसूलुल्लाह फरमाइलो विद इल्म दा फजल द फजल द इबादत न वरद और या रसूलुल्लाह पाई बसिरुस्तो यो जुमला इरशाद फरमाई रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई इन्न फज़ल इल्मी खैरुम मिन फज़ल इबादति रसूलुल्लाह फरमाई यो बंदा बांदी द अल्लाह द तरफ ना इनाम द इल्म मुशो यो बंदा बांदी द अल्लाह द तरफ ना फज़ल द इल्म मुशो यो बंदा द अल्लाह द तरफ ना निअमत द इल्म वर प्लेशो न इल्म फज़ल इल्मी खैरुम मिन फज़ल इबादति दा निअमत द इल्म वर डेर वर दे दाई निअमत द इबादत ना यो कस्त अल्लाह तआला तौफीक द इल्म ने वर करे और इबादत न कईदा बल यो बंदर है च अल्लाह अगत इल्म नसीब करे दे दुआओं की कमियों वर दे नो रसूलुल्लाह फरमाइल ची इन्न फज़ल इल्मी खैरुम मिन फज़ल इबादति दा फज़ल द इल्म डेर वर दे द फज़ल द इबादत ना
او بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم وی وخیر دینکم الورع رسول الله فرمائی بہترین دین ورستاسو آغا دین نے بہترین دین ورستاسو آغا دین نے بہترین دستور ورستاسو آغا دستور نے الورع چپائے کے پریزگاری راشی تقوی راشی معلوم دا شل علم دا یو لوی نعمتو علم دا یو لوی دولتو علم دا یو ډیر د عزت سیزو او چې کله په هغه کې د الله نه ير راشي نو دا نعمت د چن لګي دا ډبلی دا نعمت دا څنګه چې علم صرف د معلوماتو نو علم صرف د ازدا کولو نو د دې وجنا عبد الله ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ دا قول مفسرین نقل کړي با آیت د سورہ شعراء سورہ فاطر باندې چې پای کې الله فرمایي انما يخشى الله من عباده العلماء دا الله نا یریدون کی دا الله په بندگانو کې دا الله نا یریدون کی دا الله په بندگانو کې دا سوق دین الله فرمایي انما يخشى الله من عباده العلماء دا الله نا یریدون کی دا الله په دې بندگانو کې دا سوق دین العلماء عالمان دي دا آیت باندې عبد الله ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ فرمایي دی آیت کې الله تعالی دا عالم سے مبارک اجازت دے آج کی بعد اللہ نا خشیت یہ رب با کی بکی دا بندبا دا اللہ نا یہ رکن کے وی دا بندبا دا اللہ دا احکامات پر کن کے وی نا عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ فرمائل وی لیس العلم بکثرت الروایت انما العلم بکثرت الخشیت من اللہ علم برئی آوازی دا دین اننے چتو روایتون ڈیرو کا تو معلومات ډیرو کا ته خبرې ډېرې ازده کا ته خبرې ډېرې مکه نقل کوا نا علم ور د دین نه دی یوازې بلکې انما العلم بکثرت الخشیه من الله علم نوم د دې چې پتا کې د الله یې راشي نو علم سره سره یې د الله امام رازی رحمہ اللہ دا آیت بندی ولیکل دی آیت کے اللہ تعالی دو علماء صفت کی سو فرمائل اللہ فرمائل کہ انما یخش اللہ من عباده العلماء بندگان دا اللہ دیر شترے اولیاء دا اللہ شترے خودی بندگانوں کے دی خلقوں کے دا اللہ نا یہ رکھوں کی سو دی نو اللہ فرمائل کہ انما یخش اللہ من عباده العلماء دا اللہ پتی بندگانوں کی دا اللہ نا اریدن کی گورا علماء دی امام رازی رحمہ اللہ علیکل وی دا آیت دلالت کی فدی باندی چی فضل العلم خیر من فضل العبادتی چی فضل دا عباد علم گورا غور دے دا فضیلت دا عبادتنا ولی وصفت دا عالم کی اللہ خشیت ذکر کو اللہ فرمائل زمانہ ایریدن کی آغا علماء دی اللہ تعالیٰ فرمائی کہ زمانہ ایریدن کی عابدان دی زمانہ ایریدن کی دا نور خلق دے اللہ سو فرمائل زمانہ یہ رکھوں کے خلق دا گر علماء دے عالم صفت کی خشیت راو وی آیت دلالت کی بدی خبر باننی کہ فضیلت دا علم دا غور دے دا فضیلت دا عبادت د دې وجه خلق ډېر شته او رسول الله وارثان د انبیاء چاته نو رسول الله فرمایي وي العلماء ورثه الانبیاء هغه انبیاء وارثان د ای انبیاء کار راخ پلون کې خلق د ای انبیاء د مشل پاسداران د ای انبیاء مشل مخکې بوتن کې د ای انبیاء په نقش قدم باندې مضبوط خلق د ای انبیاء صحیح وارثان د ای انبیاء د کار مخکې بوتن کی خلق تاسو دین وی العلماء ورثه الانبیاء وارث چاته لیکي چې دا مړی سامان سنبال کی وارث دا
مړینا یو سیس پاتې شي دای سنبال کی دای محفوظ ساتي هغه انبیاء چې کوم مشن پرخو هغه انبیاء چې کوم کار پرخو هغه انبیاء چې کوم کردار پرخو هغه انبیاء چې کوم اخلاق پرخو هغه انبیاء چې مونږ دا کوم کار حواله کړو داغونه پاتې شو د ای کار سنبالون کی سوق دی نو رسول الله او فرمایلی العلماء ورثه الانبیاء د ای انبیاء د مشن پاسداران د ای انبیاء د مشن حفاظت کوونکی د ای انبیاء مشن مخبولان دی باندې بوتلن کی رسول الله فرمایي دا سوق دی نو العلماء دا علماء دی بیا د انبیاء نه په میراث کې سپاتې شوی دي نو رسول الله دامو فرمایل چای ګور پیسې نه دی پرېږي آیو د سپینو روپۍ نه دی پرېږي آی د سرو روپۍ نه دی پرېږي آی انبیاء په خپل میراث کې صبر کړي نو رسول الله فرمایل انما ورثوا العلم دای انبیاء په میراث کې علم پرېږي دای انبیاء په خپل طریقه کې علم پرېږي امت یې صبر کړي آی خپل امتونو ته پیسې ټکی ندی بریکی سرس پینی ندی بریکی نو چې بریکی دی نو سی بریکی دی نو العلم ایور د ګور علم بریکی دی نو بیا رسول الله فرمایي فمن اخذه اخذ بحظ وافر چا چې څومره علم ازدکو د دو ګور د انبیاء په میراث کې دومره حصہ واخیست الله د عمر حصہ ملاو شو یو بندا ځان ډیر وکړاو ځان ډیر ستړی کو دا علم ډیر حاصل کو نو څومره چې دا محنت کوي دا د انبیاء د میراث د حصول کوشش کوي دا ای انبیاء میراث حاصلوي دا انبیاء میراث محفوظوي ولی رسول الله فرمایي فمن اخذه اخذ بحظ وافر چې چا دې څومره محفوظ کو نو تمره د نبی په میراث کې محفوظ کو کوم خلکو چې علم ازدک علماء شو دیت د نبی د میراث یو حصہ ملاو شل وس د دې کامیابی پس کېدا هغه دا چې د ای انبیاء مشن مخبولان دی بوزي انبیاء چې کوم کار کړي انبیاء په مشنونو کې اول مشن د سره نور دی عالم کوشش بداوي چې دا بد یو الله طرف ته را بلل کوي د یو الله طرف ته دعوت ور کوي ولی قرآنی کریم کې د ټولو انبیاء په مشن کې الله فرمایلیو په سورې انبیاء کې الله څه فرمایلیو الله فرمایل چې څومره رسولان ما را لېږلي دي چې څومره انبیاء ما را لېږلي دي نو ای انبیاء ته زما د طرف نه یو دستور ملاو شوی اغیدا یو خبره ملاو شوی وا هغه خبره ای انبیاء د سوا چې تاسو بندگی کوئ نو زما بندگی وکوئ خبره پنځشتم آیت د سورې انبیاء کې الله فرمایي چې څومره رسولان مې را لېږلي دي وما ارسلنا من قبلك من رسول الا نوحي اليه انه لا اله الا انا فاعبدون الله فرمایي ما چې څومره رسولان را لېږلي دي ما چې څومره انبیاء را لېږلي دي ایته ما یو مشن ورکړو ایته ما یو کار حواله کړو کار د انبیاء سو مشن د انبیاء سو نو الله فرمایي وما ارسلنا من قبلك من رسول الا نوحي اليه انه لا اله الا انا فاعبدون چې تاسو ټول به زما بندگی کوئ زما بندگی طرف ته دعوت ور کوئ د انبیاء په مشنونو کې د ټولو نلوی مشن چې مشن د سو د الله طرف ته رابل د دیو جن سورې اعراف کې الله د انبیاء حالت ذکر کړي د شعیب علیہ السلام حالت ذکر کړي د صالح علیہ السلام حالت ذکر کړي د نوح علیہ السلام حالت ذکر کړي د هود علیہ السلام حالت ذکر کړي نو هر یو نبی خپل قوم ته دا خبره کوي یا قوم اعبدوا الله ما لكم من اله غیره ای زما قوم
بندگی کا کوئی نو دیو اللہ بندگی کوئی مالکم من الہ غیرو ستاسو دا اللہ نہ سوا بل الہ ورنشترے دا خبر نوح علیہ السلام پل بیان کی گئی یا قوم عبد اللہ مالکم من الہ غیرو دا خبر چنا نوح علیہ السلام کی یا قوم عبد اللہ مالکم من الہ غیرو دا خبر صالح علیہ السلام کی یا قوم عبد اللہ مالکم من الہ غیرو دا خبر شعیب علیہ السلام کی یا قوم عبد اللہ مالکم من الہ غیرو دا خبر محمد رسول اللہ کی یا ایوہ الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحو اے خلقو دیو اللہ بندگیو کی استاسو کامیابی پا دیکھی دا نو انبیاؤنا منتا میراث کے پاتی شے مشن دا انبیاؤنا منتا پاتی شے کار دا انبیاؤنا علماء تا پاتی شے کار آد سکاروں العلماء ورثت الانبیاء اگو علماء خود انبیاء وارثانو ای انبیاء بخبل میراث کیو مشن برکھیو اگد سمشنو اگد یو اللہ طرف تا دعوت ورکول یو اللہ طرف دا دی وجنا وارث دا نبی با اغا سوک وی چه سوک دا نبی پا مشن روان وی دا نبی کار گئی سوک دعوت ورکی دا اللہ طرف تا اور دا دین قرآن کریم کی تعبیر شوئے تذکیہ سرا دا محمد رسول اللہ با صفت کے چه اللہ دا ابراہیم علیہ السلام دعا نقل کئی نو اللہ دا ابراہیم علیہ السلام کو دعا کے اگا الفاظ روڑی ابراہیم علیہ السلام فرمائی ربنا وبعث فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتکا ویعلمہم الکتاب والحکمہ ویزکیہم ابراہیم علیہ السلام جو دعا گئی اللہ دیو کی جو رسول اللہ لے گے دیولا معلم را لے گے دیولا یو استاذ را لے گے اللہ دسی رسول دیو کے راو لے گے یو زکیم جو خلق و تذکیہ گئی داخلق دا گندہ قائدو نہ پا گئی دا کفر نہیں پاک کی دا شرک نہیں پاک کی دا رسم و رواج نہیں پاک کی دا گندہ اخلاق نہیں پاک کی دا گندہ کردار نہیں پاک کی دا گندہ کارون نہیں پاک کی اور داخلق جوڑ شی سے جوڑ شی نو دیو اللہ بندگی کا ان کی جوڑ شی یزکیم تزکیہ اور لگے اور نبی اغیر پار محنت کا اور نو العلماء ورثت الانبیاء او علماء ای کو وارثان دا انبیاء گرزی اغب پسمان دی گرزی چاہی مشن دا انبیاء راتنگ کی مشن دا انبیاء کی داو چاہی با حق بیان ہولو اغیب دا حق بیان کاؤ اگر کا خپل خپلوان خفکی گی ولنو قوم خفکی گی ولنو رشتہ دار خفکی گی ولنو خفدی شیخو چیو رب زمون راضی شی اور دا مشن ہو دا ابراہیم علیہ السلام قرآن کریم دا ابراہیم علیہ السلام مشن ذکر گئی وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ آزَرَا أَتَتَّخِذُ أَصْنَامًا آلِهَةً إِنِّي أَرَاكَ وَقَوْمَكَ فِي ضَلَالٍ مُبِينٍ ابراہیم علیہ السلام مشن سے سورہ انعام نے ابراہیم علیہ السلام مشن ذکر گئی اگر سورہ انعام کی ابراہیم علیہ السلام خبر ایران نقل گئی قرآن کریم منتا ابراہیم علیہ السلام پلتار دسوئی وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين لا رتم ما تگمراہ کاری استا قوم ما تگمراہ کاری بیا قوم جگڑا شروع کی وحاجه قوم سلور بیا آئیم کی بیا ہوئی نو عالم بدا حق خبر کئی کسو خبکیو کو خوشحالی ولی دا وارث دا انبیاء دے آئی انبیاء جو آئی خبل پلار دا حق بیان کرے داغا خبگان خیالے نرے ساترے قوم کو خبکیو کو خوشحالی گی داغا عالم حق خبر کئی ولی دا انبیاء پا مشن کی داو دتا خود نبی وارث ویلے سو چے العلماء ورثت الانبیاء وارث تو پدیمان دی چے تو دائی نبی مشن خبل کے مشن دا نبی خبل کے علت دا نبی وارثی علت دا نبی پر نقش قدم روانی علت دا نبی پر تابیداری علت دا نبی دی مشن لرب ترقی ورکن کے چیدہ اغن نبی پر دی مشن مقبولان دلارشی العلماء ورثت الانبیاء بتا علوی لیکی گی دا دی وجہ نمون بخبنا معاشرہ باندی نظر واچو
علماء فارغي بنات جنکی فارغي خو انقلاب او بدلون راځي نه بدل څومره خلک فارغي هر کال بزرګونو خلک فارغي علماء مولیان فارغي او په معاشره کې انقلاب او بدلون ناراضي اخر سوجل دا کو داهي په کم ځای کې ده موږ علم حاصل کو خدا هغه باوجود بدلون ناراضي اخر وجه سره علم حاصل شي خو هغه علم مون نافع نه ګرځي فائدہ مند نه ګرځي یوازې علم حاصل شي نو د یوازې علم مثال دا د یو لوی خزانه دی چې تا ته ملاو شي خو ته فائدہ وانه د دې وجه رسول الله صلی الله علیه وسلم چې علم غواړي نو څنګه علم غواړي او چې پناهي غواړي نو د کوم علم نه غواړي دا ډول حدیث رسول الله کې شته او امت رسول الله سګودري تاسو څه غواړي کوم علم غواړي رسول الله صلی الله علیه وسلم چې دعا کوي د الله نه نو یوازې د علم سوال نه کوي سوال کو لا علم راکی نہ پورا دعا ہوتا رسول اللہ جو سوال کی د اللہ نام ہوئی اللہم انی اسألک علما نافعا دسی سوال یوازی نہ کہی چی اللہ مال را علم راکی ذکر نفس علم کو شیطان سر مسو بلکہ د بلغام ابن باورا چې سورہ اعراف کې الله تعالی دا حال ذکر کوي دا سر ډیر شاګردان ورسو مفسرین ذکر کوي د بلغام ابن باورا په درس کې وا 2000 پوری کسان بدا په درس کې شریکو 2000 پوری او علم نافع نه دی رسول الله فرمایي دعا کوي نو اللهم انی اسألک علما نافعا اللہ زن سوال کو ما کو یوازد علم ورنا علم را لراکی و اغا علم سا علم راکی یا اللہ نافعا اغا علم ما دراکی چی ما تم فیدہ ورسی و زنور تم فیدہ ورسو ما علم نافع سوال دی او بیا رسول الله چې پناهي غواړي نو د سره پناهي غواړي رسول الله وی اللهم انی اعوذ بک من علم لا ينفع یا الله هغه علم ما تمرا کې چې علم راکې او فائدت حاصل نکما فائدہ بکې او کله رسول الله د خپل امت ته وی تاسو دعا غواړئ نو تاسو سوالئ وی تعوذوا بالله من علم لا ينفع اے خلق تاسو پناهي غواړئ دا علم نه چې پای کې فائدہ نه اغا علم فائدہ در عمر رسئی اغا علم چی کور کی بدلن رانولی اغا علم ستا جسد کی فائدہ رانولی انقلاب رانولی کلی کی انقلاب رانولی علاقہ کی انقلاب رانولی ذلہ کی انقلاب رانولی صبح کی انقلاب رانولی ملک کی انقلاب رانولی ستا دی بدن و دی جسد کی دی انقلاب رانولی نو بدیوان دی پوشا چی دا گورا اغا علم دے چکم نافع گورن دے دیو جن رسول اللہ فرمائی امتا تعوذوا اے خلقو پناہیو غواړی د سنه پناہیو غواړی من علم لا ينفع دا علم چې تا ته فائدہ نظر رسئی فائدہ نظر نکی دا ور به فائدہ علم دې ته علم ویل کیږي نه دې ته معلومات ویل کیږي ولی تا علم پا تعریفونو کے علماء دیر تعریفونو کئی و یو تعریف دا قائد والا کئی نوعی وی العلم هو صفت یتجلا بها المذکور لمن قامت ہی به دا علم ور اغا صفت دے یتجلا بها المذکور چی بچا پوری دا علم قائم شینو پائی کے خائص راولی او خائص راولی نو اکم علم نافعوی علم نافع په بندگی بدلون راولي د دې وجینا علم ازدشي علم حاصل شي نو په اخی اول ځان له عمل کول کوشش چې دا علم عملی شي او چې کله علم
سره عمل یوځای شو نو په آی کې بیا پختګی راځي مضبوطواله په علم کې راځي په عمل سره زکه د علم مثال بیا د هغه هنر شي چې یو هنر ته زده کې او بیا د هنر استعمالول شروع کی نو علم زده شو او ته د هغه د عملي کولو کوشش نه کې نو په دې پوه شه چې ته د دې علم زوال په خپل باندې غواړي ختمولې ته غواړي د دې وجه نه کومې زنانه فارغه شولې اغیله دا کوشش وکړ دې چې دا علم مخکوړان دی باندې کورونو کې محنت وکي په زنانو محنت وکي او ماشومانو محنت وکي په کور محنت وکي په کلی محنت وکي اغي سره یو کور کې یو زنانه برابر شول هغه کوشش کوي دا غون کور د سمولو او هغه کوشش کوي د کلی او علاقې د سمولو دا اغي بوجب الله په ټول معاشره کې انقلاب او بدلون راولي او الله به هر کور ته د دین رڼا ورسوي او محنت ورته شرط دی چې علم زده کې او دایره خورولو کوشش نه کې ځان ورته نسکړې کې په دې پوه شې چې تا د علم د زوال اراده کړل دا علم ته ختمول غواړي دا علم ته عبس کول غواړي او دا علم ته به پیدا کول غواړي زکه ته د دې د تعلیم اراده ستانشته زکه علم سره علم حاصلېږي په تعلم سره او علم خوريږي په تعلیم سره علم تا د حاصلېږي نو انما العلم بالتعلم دا علم على حاصلېږي چې ته د عین لپاره تکلیف برداشت کی تعلم وکړای او کدا علم ته خورول غواړي نو د هغه لپاره شرط داري چې ته د عین تعلیم ورکې نور ته وکې نو تایز دغه اوسې نور ته ورکېوا الله به د معاشره ټول په علم باندې کېستګي او خلکو لم پکار دادي خپل ماشومان خپل بچي د بناتو مدرسې شتا د بنینو شتا هغه ته مونږ الله به زموږ په کور کې علما پیدا کی او عالمات هم پیدا کی الله دې موږ ته په دې خبرو د عمل کولو توفیق راکړي شیخ صاحب راشد الله استاد سودای مونږ کې حل کې د نور اقول قولي هذا استغفر الله